بسم الله الرحمن الرحيم په تیر درسو کې مو پر فیش باندې بحث وکړ، یعنی د اواز پر فیش باندې، چې اواز فیش مو پیژند، چې اواز کې په میوزیک کې فیش څه ته وایي. نو اوس په اډابریشن کې زیات افیکټونه شته د اواز د فیچ د منظمولو لپاره، د سمولو لپاره. که چیرې فیچ زیات وي یا ډېر لو وي یا ډېر های وي، نو په خپل اډابریشن دا وړتیا لري چې هغه اواز فیچ ور منظم کړي او تغیرات پکې راولي. نو اوس نن چې زه تمام هغه د اتوماتیک فیچ په نامه دی، اتوماتیک فیچ کوریکشن، چې دا داسې یو افیکټ دی کوم چې د اواز کې چې که چیرې تاسو میوزیک او اواز سره یو ځای کوي، میوزیک پروډیوسوي، نو باید چې دغه افیکټ ډېر زیات استعمال کړي. نو یعنی ځینې وخت داسې وي چې میوزیک اواز ډېر سره توفیر ولري، ډېر فرق ولري. نو اتوماتیک فیچ دا ځانګړتیا لري چې میوزیک اواز څه پکې څه سره ورته کوي، یو څه سره سموي، منظموي، هغه فیچ ور منظموي. نو راځم زه یو کلیپ را خلاصوم، ډبل کلیک کوم په پینل کې، فایل پینل کې. یو آډیو کلیپ دی، تاسو دا پلا واوري. وګوري، یعنی دغه آواز چې اوسه د دې څخه شروع شو، وګوري دلته چې دا کوم آواز شروع شو، یو څه د میوزیک څخه بیخي جلا دی، یو څه سره فرق لري. نو اوس باید څه وکړم؟ دې لپاره زه باید اتوماتیک فیچ پر افلای کړم تر څو د میوزیک آواز یو سره یو شان شي. نو دا زه د څو لارو څخه کولی شم چې افیکټ دغه پیچ کوریکشن افیکټ پیدا کړم. یو دا چې افیکټ ونیو ته راشي، دلته وګوري ټایم اینډ فیچ نمیشته دی، چې شي اتوماتیک فیچ کوریکشن، او یا هم افیکټ ټراک ته راشي، چې په افیکټ ټراک کې هم کولی شئ دلته اول کلیپ انتخاب کړئ، دلته راسته کلیک وکړئ، او بیا هم ټایم اینډ فیچ انتخاب کړئ، دلته وګورئ اتوماتیک فیچ کوریکشن دی، پر دې کلیک وکړئ. نو داسې صفحه درته را خلاصېږي د اتوماتیک فیچ کوریکشن. نو هر څه نه مخکې دلته پرسیټونه دي، یعنی د هر څه نه مخکې جوړ پرسیټونه دي چې کولی شئ ورته استعمال کړئ. صحیح دی، دلته سکیل دی، یعنی فیچ د کوریکشن سکیل اندازه ورته انتخاب کړئ. کیز دي چې دا نور مختلف آپشنونه دي چې هر یو بیا تاسو خپله پر ګوري چې هر یو څه ډول آؤټ پټ ورکوي. اټاک دی، سلو فاسټ، یعنی څه ډول دغه ماشین څنګه په څومره اندازه سره ریاکټ ښکاره کوي، عکس العمل ښکاره کوي د فیچ کوریکشن مبارک کې، فاسټ وي، سلو وي، قرار وي. سینسیټیو دی، څومره حساس اوس دا ماشین. ریفرنس چینل دی، یعنی اوس دا وګوري دا خو سټیریو آواز دی چې لیفټ رایټ دواړه چینل لري، که چیرې مونو وي نو پکت یو چینل ووي، خو اوس دی دواړه لري. او بل ته فاسټ بوډی ترانسفر سایز دی، اف ټی پی سایز دی. دا بیا که چیرې یعنی ستاسو دغه آډیو کلیف های فریکونسي وي، ډېرې زیاتې فریکونسي وي، نو باید تاسو دلته سایز کم ورته انتخاب کړئ. او که چیرې فریکونسي لو فریکونسي وي، نو باید دلته دغه اف ټی پی سایز ورته په کې های کړئ، ورته لوړې کړئ. همدې ته ورته نور آپشن دی کوریکشن، دلته هغه سکیلز اندازه درته ښیي چې په څومره اندازه سره دی څه به کېږي، کوریکټ کېږي. نو اوس راسي، زه به دې ورته انتخاب کړم، لیفټ او رایټ چینل فرق نه کوي. دلته به راسم ډیفالټ، بلکې میجر سی ورته انتخاب کړم. دلته وګورئ اټاک کې پر دوه اندازه دی، او سینسیټیو مثال دراصل څه څه باله دی، اوس راځي زه وګورم چې پلی کړم چې آیا څه ډول تغییر پکې راغلی دی. نو څه نه څه توپیر پیدا کړی دی. اوس که راسي وګورئ، زه دلته دغه کیز ور وړوم، نور مختلف کړم، وګورئ مختلف ډول عکس العمل ښکار کوي، خو زه دغه سی میجر ورته انتخابوم. دلته اټاک وګوري کولی شي دا ورته ځکه چیرې زه فاسټ کړم، بیا وګوري او دی هم ورته ځواب ساوکم. وګوري آواز یې سره خراب کړي، زه به دې بیرته کم کم یو څه. او دلته راځي دی وګوري، فکر کوم چې دا به سم وي، تر ټولو به سم پر دغه حال. خو تاسو بیا دا آواز بیا مختلف دی، فرق لري. هر آډیو کلیپ کېدای شي په هایر لو فریکونسي کې ریکارډ شوی وي، فرق سره لري. خو تاسو بیا خپل آوازونه په خپل میوزیک سره ریکارډ کړئ، او بیا وګورئ داسې دا فیچ کوریکشن ورته اپلای کړئ، چار سیټنګ ورته سم راځي، منظم راځي. نو دا اوس اتوماتیک فیچ کوریکشن. نو یو بل افیکټ هم غواړم چې ورته اپلای کړم، چې هغه د البته د فیچ کوریکشن څخه جلا دی، خو د آواز د لاش په خاطر، د بهتروالي په خاطر، زه یو بل افیکټ هم اپلای کوم، چې هغه به څه شوی ریورب. په ریورب کې فل ریورب،
دلته خو پر ورک زیات افیکټونه دي خو پرستونه دي، بلکې زبل ته یو دانه انتخابوم د تھیاتری ګریپس په نامه دي. او څه بکی بیرته وزه دي کلوز کم، نو سره سیو ګوري چې آیا څه توفیر کړ دي کنه. اوس که چیرې زه دی دواړه آف کمه، اوس کې آن کمه، نو څنګه څه توفیر کړی دی؟ ډېر توفیر کړی دی. نو اوس دا که چیرې بیا تاسو خپل آوازونه وګورئ، نور مختلف آډیو کلیفونه اړولته وګورئ، او دا اتوماتیک پیچ کریکشن پر وګورئ، نو خامخا حتمن یو کوم نتیجه په لاس درته درکوي. نو اوس که غواړئ چې د دواړه افیکټونو پر اپلای کړئ، نو فکر ته اپلای بټن ورته ووهئ تر څو افیکټونه دواړه پر اپلای شي. نو دا هغه وخت تاسو ډېر استعمالوئ چې کوم وخت میوزیک او آواز غواړئ، او میوزیک پروډکشنو کې کار کوئ، نو بیا باید د افیکټو کې ډېر کار وکړئ.